نیمه شپه شوه، زوی یې رانغلو تر اوسه، خدایه څنګه به یاده که ویده کېږي، هغه ځای د شکر وباسي جوهره، په کوم ځای کې چې نازکه ویده کېږي. چې یو ناڅاپي بنډار مې جوړ کړی دی، جوهر صاحب دی، و انجینیر صاحب جوهر صاحب ورور دی. جوهر صاحب غزل درته وویلو. ډېره مننه، ډېره شکریه. یو دوه شعره به ترې مخکې ویم، یی چې د یادونو له غذابه څه خبرې، د یادونو له غذابه څه خبرې، او ته زما له اضطرابه څه خبرې، د یادونو له غذابه څه خبرې، او ته زما له اضطرابه څه خبرې. په دې ساندې او ماتم ماتم ماحول کې، په دې ساندې او ماتم ماتم ماحول په دې ساندې او ماتم ماتم ماحول کې د سندرو له ثوابه څه خبرې، په دې ساندې او ماتم ماتم ماحول کې او د سندرو له ثوابه څه خبرې. او شعر غزل دی چې بېرنګه مشه او بېنوره مشه، بېرنګه مشه او بېنوره مشه، بېرنګه مشه او بېنوره مشه، او غزل ستا د کبوره مشه. بېرنګه مشه او بېنوره مشه، او غزل ستا د کبوره مشه، او چې دا ژوندي خوره یوازې پرېږدې، چې دا ژوندي خوره یوازې پرېږدې، او بیا دې نصیب د جنت خوره مشه. امین. بیا یې ووایه، ډېر ښه دی یار. ډېره مننه. چې دا ژوندي خوره یوازې پرېږدې، او بیا دې نصیب د جنت خوره مشه. ډېر ښه دی یار. او توره دې وکړه چې د هېر کړمه زه، توره دې وکړه، توره دې وکړه چې د هېر کړمه زه، اوس درنه خیره خپله توره مشه. بیا یې ووایه، ډېر ښه دی. توره دې وکړه، توره دې وکړه چې د هېر کړمه زه، اوس درنه خیره خپله توره مشه. ډېر ښه دی. شعر دی چې د هیڅ یو کام بربادي نه غواړم، د هیڅ یو کام بربادي نه غواړم، او بې عقله مشه بې شعوره مشه. د هیڅ یو کام بربادي نه غواړم، او بې عقله مشه بې شعوره مشه. او زموږ ځواني ترې صدقه جوهره، زموږ ځواني ترې صدقه جوهره، او د باګرام تور کې بې غروره مشه. زموږ ځواني ترې صدقه جوهره، او د باګرام تور کې بې غروره مشه. ډېره مننه وخت راکولو.